لری لوی شان د پخرونو کی زیبا وطن دی عاشقارو اخلاق دم د مصطفی وطن دی عاشقارو اخلاق دم د مصطفی وطن دی لری لوی شان د پخرونو کی زیبا وطن دی عاشقارو مصطفی وطن دې عاشقارو اخلاق دم د مصطفی وطن دې دلته صدیق حضرت عمر هني عثمان وسګي دلته صدیق حضرت عمر هني عثمان وسګي بلدا ابو زین علی المرتضی وطن دې عاشقارو اخلاق دم د مصطفی وطن دې عاشقارو اخلاق دم د مصطفی وطن دې لری لوی شان د پخرونو کی زیبا وطن دې عاشقارو اخلاق دم د مصطفی وطن دې عاشقارو اخلاق دم د مصطفی وطن دې دیکھ نبی می غرزی دلی لوی مقام لریو دیکھ نبی مو غرزی دلی لوی مقام لریو چر سی دلی بیا تر عرش د توہا وطن دې عاشقارو اخلاق دم د مصطفی وطن دې عاشقارو اخلاق دم د مصطفی وطن دې لری لوی شان د پخرونو کی زیبا وطن دې عاشقارو اخلاق دم د مصطفی وطن دې عاشقارو اخلاق دم د مصطفی وطن دې زلن دستوری او د دین ټول اصحاب د نبی زلن دستوری او د دین ټول اصحاب د نبی ریاض الجنت سره نږدې مو د صفا وطن دې عاشقارو اخلاق دم د مصطفی وطن دې عاشقارو اخلاق دم د مصطفی وطن دې لری لوی شان د پخرونو کی زیبا وطن دې عاشقارو اخلاق دم د مصطفی وطن دې عاشقارو اخلاق دم د مصطفی وطن دې دا د ګلونو ګلدستا او دا جنت ټکړه دا دا د ګلونو ګلدستا او دا جنت ټکړه دا مرکز د دین د شرت یارو لسبین سبا وطن دې مرکز د دین د شرت یارو لسبین سبا وطن دې عاشقارو اخلاق دم د مصطفی وطن دې عاشقارو اخلاق دم د مصطفی وطن دې لری لوی شان د پخرونو کی زیبا وطن دې عاشقارو اخلاق دم د مصطفی وطن دې عاشقارو اخلاق دم د مصطفی وطن دې لکه مجنون سری گریوان او ابلخ پی وی پکې لکه مجنون سری گریوان او ابلخ پی وی پکې د طیبی حسن نرمان او تمنا وطن دې عاشقارو اخلاق دم د مصطفی وطن دې عاشقارو اخلاق دم د مصطفی وطن دې لری لوی شان د پخرونو کی زیبا
وطن دے عاشق رو اخلاق دم د مصطفی وطن دے عاشق رو اخلاق دم د مصطفی وطن دے عاشق رو اخلاق دم د مصطفی وطن دے لیکوال دې ډیرګان او محترم نور محمد حسنین طیبی او په اواز د زاهین الله رحمانی او رب دینت خان 0306 020 34 37 او والسلام.